کو تاسو خیال کړی دی په دې چړیاګر کې یو غټ اتی چې کوم دی په یو زنځیر تړلی وي کو هغه اتی هغه خپه داسې ووهي نو کېدای شي زنځیر څه کوي چې ځان پسې اغستن هم راوکاږي خو دا هغه اتی په زړه کې یره ناسته وي چې زه دا زنځیر نشم شلولی نو هغه خپه نه وهي او دغه زنځیر نه شلوي نو دا څنګه چلی کړي وي دا داسې چل کړي وي چې کله دا اتی وړوکی او ماشوم وي نو ځکه یو وړوکی زنځیر اچولی وي نو هغه وخت خو دې لتې متې ډېرې وهي نو هغه چې لتې وهي نو هغه زنځیر دې نشي شلولی نو دې چې ورسره څومره غټېږي نو هغه زنځیر هم ورسره دې د غوندې غټوي نو چې دې غټ شي نو ده په ذهن کې دغه خبره بالکل پخه شي چې زه دا زنځیر نشم شلولی حالن کې هغه بیا شلولی هم شي خو د یرې د وجې نه هغه چې کوم دی بیا دا زنځیر نشلوي نو زما خوږو پښتنو کله کله مونږه ماشوم له په ذهن کې او په زړه کې یره واچو نو چې مونږ له په ذهن او په زړه کې یره واچو نو هغه ماشوم بیا غټ هم شي بوډا هم شي خو هغه څه غټ کار نشي کولی او نه په هغه کې زړه وي بلکې په زړه کې یره پرته وي د خدای دپاره پښتنو سانونه وپېژنئ ستاسو دپاره خو به ځان له پیغمبر نه راځي